الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. وبعد ننرز الإسلامي سياسي نظام تصور لسم درس تصور لسم درس موضوع چه ده سنگ چه مخ که درس که روخانه شیو چه پا اسلام که اسلامی حواد که داغی ولس و سودین که خلقه نو یو طرف تا داغی غد طولگه و سودین که چه مسلمانان دی نو دو مسلمانان و اتفاق یواله لزوم جماعت المسلمین او څه احکام چې په هغې پورې تړاو لره په مخکې درس کې واضحه شو. دویم په اسلامي هیواد کې چې اوسیږي دویم قسم او دریم قسم خلک چې یو ته اهل ذمه وای او بل ته مستأمنون وای. نو د اهل ذمه د هغې تعریف، د هغې حقوق، د هغې وجایب چې کوم کارونه په واجب دي، دا یو طرف ته. دویم طرف ته چې مستأمنون دي، نو د مستأمنینو تعریف، د امن تړون ډولونه، او بیا د امن تقاضا. دا زمون د نن ورځې درس هغه لنډ عناوین دي چې واضحه کوي. په اسلامي هیواد کې د مسلمان علاوه چې بل قسم همیشه لپاره اوسیږي هغې ته په اسلام کې اهل ذمه وای. نو اهل ذمه څوک دي؟ ذمه چې ده په لغت کې چا سره تعهد کول، چا ته امن ورکول، او یا د چا ضامن کیدل، دې ته ذمه ویلی کیدای شي. په اصطلاح کې علما د اهل ذمه تعریف داسې کوي چې اقرار بعض الكفار على كفرهم بشرط بذل الجزيه والتزام احكام المله، و ځینې کافران په خپل دین باندې پرېښودل په دې شرط باندې چې مسلمانانو ته جزیه ټیکس ورکوي او د اسلام د ملت چې کوم احکام دي هغه یې ته پابندي. نو اهل ذمه چې دي دا هغه کافران ته ویل کېدای شي چې اسلامي دولت کې، اسلامي هیواد کې په دایمي توګه باندې اوسیږي او د مسلمانانو امام ولسمشر هغه ته د اوسېدلو اجازه ورکړي په دې شرط باندې چې د اسلام د نظام د احکامو به التزام کوي او د مسلمانانو سره چې هغه یې کوم تړون کړی په هغې باندې به اوپایي کوي. بیا مسلمانانو سره چې مسلمانان چې کله مالدار وي په اسلام کې هغې باندې شریعت کې زکات مقرر دی، هغې به زکات ورکوي. خو مقابل کې اهل ذمه چې دي، کله چې هغې مالدار دي، څوک مالدار دي، نو هغې باندې جزیه ټاکله شوې ده. د دې وجې نه اهل ذمه چې څوک ماشومان دي، زنانه دي، غریبانان دي، په هغې باندې جزیه نشته ده. خو څوک چې مالدار دي، نو په مسلمانانو مالدارو باندې زکات، هغې ته زکات وایي. او څوک چې د مسلمانانو ملک اوسیږي او ذمه قبوله کړې ده، تعهد یې کړی دی، کافران دي، په خپل دین اوسیږي، نو هغې به جزیه ورکوي. خو دغه جزیه په زنانو، ماشومانو، غریبانانو باندې نشته ده، بلکې په هغه چا باندې چې مالدار وي، په هغې باندې ټاکلی شوي دي. بیا اهل ذمه چې د مسلمانانو ملک اوسیږي، نو هغې تعهد او لز د مسلمانانو سره کوي چې په شرطونو پابند به اوسیږي. خو کله که هغې تعهد کلی وي، نو د هغې تعهد په ځینو صورتونو کې ماتیږي. یو دا کله که جزیه نه ورکوي، تعهد یې ماتیږي. دویم کله چې دا قصد او عزم وکړي چې مسلمانانو سره جنګ وکړي، یا د مسلمانانو دښمن سره، یا د مسلمانانو په مقابل کې دښمن سره مرسته کوي، نو په دې سره بیا هم تعهد ماتیږي. کله که د مسلمانانو جاسوسي کوي، او کله که د اسلامي نظام د احکامو التزام نه کوي، نو په دې سره هم تعهد ماتیږي. پنځم کله که د مسلمانانو د دین نړۍ، یا د مسلمانانو باندې د قطر او د پاهشۍ د هغې زور او تعدیب کوي، په دې سره هم تعهد ماتیږي. دارنګه کله که لارې شو کوي او لارې قطع کوي، په دې سره هم تعهد ماتیږي. دارنګه که اسلام الله تعالی ته د الله کتاب یا رسول ته ښکنځه وکړي، په دې سره هم تعهد ماتیږي. خو دا څیزونه چې تعهد یې ماتیږي، خو په دې کې چې چا دا کار کړی و د هغې تعهد ماتیږي. که څوک خپل تعهد ته پاتې و، په هغې باندې کلک و، او په دې خبرو کې شرکت نه کړی، د هغې تعهد نه ماتیږي. نو دا خلک اهل ذمه دي. بیا په اسلام کې اهل ذمه چې دي، هغې اسلام هغې ته حق ورکړی دی د مسلمانانو په ملک کې اوسیږي، حکومت د مسلمانانو دی. دا اهل ذمه چې هلته اوسیږي، اسلام هغې ته حقوق ورکړي دي چې د هغې حقوق دا دي. یو دا چې د ذمې چې ذمه سره کوم تړون شوی دی، مسلمانانو په هغې باندې وفا کوي، هغه به ماتوي نه. ځکه الله تعالی فرمایي و اوفو بعهد الله اذا عهدتم، الله مؤمنانو کله چې کوم تعهد کړی په هغې وفایي وکوي. نو کله چې د اهل ذمه سره تړون شوی دی، عقد شوی دی، مسلمانان به دا تړون نه ماتوي. دویم دا چې څوک به په اهل ذمه باندې دا زور نه کوي چې په زور په اسلام کې داخل کړي، اسلام په زور سره ومني. ځکه الله تعالی فرمایي لا اکراه په دین، په دین کې اکراه نشته دی. دریم اهل ذمه چې دي، د هغې عباد خانې، دارنګه شراب او خنزیران چې هغه جایز ګڼي، هغه په تعامل کوي، نو څوک مسلمانان به هغې ته تعرض نه کوي. خو دا چې اهل ذمه به دا کارونه په ښکاره سره نه کوي،
بلکې پر رسې چې کوي نو مسلمانان به هغې ته څه نه وایي. څلورم، مسلمانان به د هغې ساتنه کوي، د هغې حفاظت به کوي او د هغې نه به دفاع کوي چې څوک هغې باندې ظلم ونه کړي. پنځم طرف ته، د اهل ذمو سره نیکي او احسان جایز دي، خو محبت او ولایت هغه ورسره ناجایزه دی. شپږمه، څوک به د اهل ذمو په نفسونو په مالونو باندې تعدي نه کوي، په هغې باندې زیاتیا کول، تجاوز کول په اسلام کې حرام دي. اووم طرف ته، په هغې باندې ظلم کول یا په هغې باندې دومره جزیه ټاکل چې وس یې نه لري، دا هم حرام ګرځولی شوي دي. نو دا څیزونه د اهل ذمو حقوق دي چې اسلامي ملک اوسیږي، دا حقونه لري چې مسلمانان به هغې دې حقونو ته پابندي. چې دې خبرې دلیلونه په اسلام کې دا دي. یو طرف ته رسول سلم فرمایي، من ظلم معاهدا او انتقصه او کلفه فوق طاقته او اخذ منه شيئا او اخذ منه شيئا بغير طيب نفسه فانا حجيج يوم القيامه. وای کله که څوک د یو معهسه چې د هغې سه تعهد کړی وي، په هغې باندې څوک ظلم وکړي، یا ته چې شی کم کړه، یا دومره جزیه پې ټاکي چې وسې نه رسیږي، او یا د هغې د مال نه د هغې د جهاد ته په غیر شی واخلي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دې سړي زه په قیامت کې مقابله کوم او د هغې طرف نه به زه وکیل یمه چې دې ته سزا ورکړی شي. بل حدیث کې عبدالله بن عمر فرمایي چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من قتل معاهدا لم یره رایحه الجنه. که چا دغه اهل ذمه، دغه کافران چې تعهد یې کړی دی د مسلمانانو کې اوسیږي، که چا دا مړ که دغه مسلمان به جنت بی ونه څکي، نو په هغې باندې ظلم کول وجلې دا ناجایز دي، د هغې نفس او مال په دغه تعهد سره محفوظ دي. بل طرف ته اهل ذمه چې دي، چې د مسلمانانو ملک اوسیږي، نو په هغې باندې واجب کارونه شته دي، د هغې هم څه مسؤلیتونه شته چې هغه پوره کوي. چې د هغې په سر کې یو دا چې جزیه به ورکوي، کله که جزیه باندې هغه تعهد شوی دی او جزیه نه ورکوي، بیا یې تعهد ماتیږي، څنګه چې مخکې ذکر شو. بیا جزیه مقدار چې دی، ځینو علما وایي چې د هغې مقدار یو دینار دی، چې په کال کې څوک مالدار یو دینار به ورکوي، او یو دینار چې دی په باندې څلور ګرامه دی. خو ځینې علما ذکر کوي چې دا د دغه وخت امام او ولسمشر چې څومره مناسب ګڼي او څومره په وټاکله په کال کې به دا ورکوي. دویم، د مسلمانانو قد احترام به کوي، په دې معنی باندې چې مسلمانانو سره به جنګ نه کوي، مسلمانان به وهي نه، هغې ته به کنځلې نه کوي، هغې ته به پسپکه باندې نه ګوري، او د هغې دین به هم پسپکه باندې نه یادوي. دریم طرف ته، اهل ذمه چې دي، دغه د خپل دین شاعري او باطلې عقیدې چې دغه د مسلمانانو په مخ کې نه ښکاره کوي، د شرک خبرې، د کوپر خبرې، باطلې خبرې، دا خپل منځ کې پټې کوي به، خو مسلمانانو ته به دا نه ښکاره کوي، د هغې په مجلسونو کې به دا خبرې نه کوي، ځکه دا د مسلمانانو په حق باندې تعدي او زیاتی دی. څلورم طرف ته، اهل ذمه چې دي، د الله تعالی کتاب، د هغې رسول، دین اسلام، دا په بدو سره نه یادوي، د هغې عیب او نقص به نه کوي. پنځم طرف ته، اهل ذمه چې دي، هغې به مقبره هم د مسلمانانو د مقبرې نه جدایي، دارنګې د هغې کالي او شکل هغه به هم د مسلمانانو د شکل نه جدایي، چې دا پیژندل کیږي چې دا اهل ذمه دي، مسلمانان نه دي. نو مقبره به هم ځانته وي، او دارنګې شکل او کالي به هم په داسې شکل کې چې پیژندل کیږي چې دا اهل ذمه دي او مسلمانان نه دي. شپږم طرف ته، اهل ذمه چې دي، هغه اسلامي ملک چې اوسیږي، نو نوې عبادتخانې به نه جوړوي، دارنګې کومې عبادتخانې چې خرابې شوي هغه بیرته نه تعمیروي، بلکې دا چې سابادي په هغه کې دغه عبادتونه به کوي، خو نوې عبادتخانو جوړولو هغې ته اجازت نشته دی، او دارنګې نه دا چې کومې خرابې شوي چې هغه بیرته جوړې کړي، چې دا د صحابو په دور کې چې صحابو عمر رضی الله عنه صحابو کله چې د کاپیرانو سره تعهد کاوه، د اهل ذمه سره دا شرطونه کې ذکر شوي. اووم طرف ته، دا چې اهل ذمه چې دي، هغې به جزیرې عربی کې نه اوسیږي، بلکې که تجارت د پاره او نور څه کارونو د پاره ځي، خو همیشه د پاره ته اوسېدل دغه د پاره جایز نه دي. څنګه چې رسول الله فرمایي چې اخرج المشرکین من جزیرة العرب، کافران د جزیرې د عرب نه وباسئ. دا اهل ذمه شلو. دا دویم قسم خلک چې مسلمانانو کې ملک اوسیږي، اهل ذمه چې دوی همیشه د پاره اوسیږي. دریم قسم خلک چې کله کله د مسلمانانو ملک اوسیږي، هغه ته مستأمنون، هغه څوک چې هغې ته امن ورکړی شوی. مستأمنون د امن څخه اخیستلی شوی دی، او امن چې د جنګ ضد دی. مستأمنین هغه چاته ویل کېدای شي چې کافران د مسلمانانو ملک ته په امن سره او په تړون سره هلته موقت وخت لپاره داخلیږي، او هغې ته څوک اجازت ورکړي، امیر یا رعیت څوک اجازت ورکړي، نو دغه کس چې مسلمانانو ملک ته په اجازه سره داخلیږي او چا اجازت ورکړی، دا خلکو ته مستأمنین ویل کېدای شي. بیا د کافرانو سره د امن تړون چې دوه قسمه دی، یو عام تړون دی. دا عام تړون معنی ده چې د کافرانو یو ولایت سره یا یو منطقې یا ملک سره څوک تړون وکړي، نو دا قسم تړون چې د هغه د مسلمانانو مشر ولسمشر یا امام هغه کولی شي، یا هغه څوک چې امام نایب ټاکلی دا تړون کولی شي. عام افراد د مسلمانانو دا قسم تړون نشي کولی.
دویم قسم د امن تړون چې هغه خاص تړون دی، چې خاص تړون معنی دا چې د مسلمانانو یو شخص هغه یو کافر ته یا د کافرانو یو جماعت ته یا څه اشخاص ته امن ورکي، هغې ته پناهی ورکي. نو کله چې د مسلمانانو یو فرد د کافرو څپراو ته امن ورکه، نو دغه کافرانو ته امن حاصل شه او نور مسلمانان به په هغې باندې پابندي کوي، هغې ته به څه نه وایي. بیا امن نارینه هم ورکولی شي، زنانه هم ورکولی شي، که ماشوم یو که غټ وي، که آزاد سړی که غلام وي، د ټول امن ورکولی شي. او دی چې چا ته امن ورکړه، نور مسلمانان به دغه کافر ته څه نه وایي تر کومې مودې پورې چې امن ورکړی، هغې ته امن حاصل دی، څوک په هغې باندې ظلم او زیاتی نه کوي. ځکه الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، كچرت او کافر ستان امن غواړي چې مسلمانان ملک ته راځي او قرآن اوري، الله وي امن ورته ورکه. او حدیث کې راځي: ام هانی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترور د علي رضی الله عنه خور وه، هغې د فتح مکې په ورځ باندې ځینې کافرانو ته پناهي ورکړې وه. نو هغه راغله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې ما پلانکي پلانکي ته امن ورکړی دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته ویلې: قد اجرنا من اجرت یا ام هانی، وایي تا چې چا ته امن ورکړی هغې ته موږ هم امن ورکړی دی. بل حدیث کې عادرم فرمایي چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ذمة المسلمين واحدة، د مسلمانانو ذمه چې چاته امن کړی دا ټول یو دی. که چا د مسلمان ذمه ماته کړه، په دغه شان کس باندې د الله د پیغمبرو د ملایکو لعنت دی. نو کوم کافر ده چې مسلمان امن ورکړه، هغې ته امن حاصل شه. مسلمانان به هغې ته څه نه وایي، تکلیف رسول هغې ته حرام دي، د هغې مال د هغې ناموس هر څه په امن کې دي. بیا امن دا څه تقاضا لري، د امن تقاضا. نو امن چې چاته امن ورکړی شه، د هغې تقاضا دا ده: امن چې چاته ورکړی شه، اول هغې ته امن حاصل شه، څوک به د هغې سره جنګ نه کوي، د هغې وجل جایز نه دي، د هغې مال اخیستل جایز نه دي، بلکې هغې ټولو ته امن دی، بچي او ښځې هغه غلامان په دغه وخت کې نه ګرځي. دویم دا امن تړون کې دا شرط دی چې مسلمانانو ته په هغې کې ضرر نه وي. کله که څوک جاسوسي کوي، جاسوس ته امن نه ورکول کیږي، یا که څوک د مسلمانانو ملک ته په امن داخليږي او بیا غواړي چې جاسوسي وکړي، په دې سره د هغې امن تړون ختمیږي او بیا د هغې وجل جایز دي. نو دې وجه نه په امن کې به تړون کې به دا شرط وي چې مسلمانانو ته به د هغې نه ضرر نه وي. کله که ضرر و، بیا دغه امن نه دی، دغه شان کسانو د امن تړون بیا ختمیږي. بیا اوسني وختونو کې سفیران، تجاران او نور څوک چې په ویزو باندې د مسلمانانو ملک ته داخلیږي، نو دغه شان کسانو ته مستأمنین ویل کېدای شي، ځکه هغې په ویزې او په اجازه سره ملک ته داخل شوي دي. نو څوک به په هغې باندې تجاوز نه کوي، خو په دې شرط باندې چې مسلمانانو ته پکې امن وي او مسلمانانو ته پکې ضرر نه وي. کله که د ویزې په نوم باندې داخلیږي، د مسلمانانو کې جاسوسي کوي، د هغې دپاره ضرر لټوي او نور فسادونه کوي، نو دغه ته بیا امن نشته دی، هغې بیا د امن تړون مات کړی دی. نو دا امن تقاضا دا ده چې کوم کافر ته امن ورکړی شه، امن یې ناپیز دی، خو په دې شرط چې مسلمانانو ته به ضرر نه رسوي. کله که د امن په نوم باندې د مسلمانانو ملک ته داخلیږي، جاسوسي او فسادونه کوي، د امن تړون یې مات دی، بیا یې وجل جایز دي. دویم طرف ته د مسلمانانو ملک ته په اوسني وختونو کې چې د ویزې په نوم باندې څوک داخلیږي، هغې ته امن ورکړی شوی دی، تر څو چې د امن په معنی باندې موجود وي. خو کله که شر او فساد او جاسوسي شروع کوي، بیا یې دغه تړون د امن چې دی ختم دی. داسې لنډه خلاصه دا شوله چې په اسلام کې، اسلامي هیواد کې، چې څوک اوسیږي یو مسلمانان دي چې مخکې درکې تفصیل شوی دی. دویم د مسلمانانو ملک کې چې څوک اوسیږي، د اسلامي هیواد ولس ګڼل کیږي، هغه یو اهل دیمه دي، نو د هغې پېژندله، د هغې حقوق او د هغې وجایب. او دویم طرفه هغه څوک چې موقت اوسیږي، هغې ته مستأمنین ویل کیږي، د مستأمنینو پېژندل او دارنګې د هغې شرطونه او دارنګې دا امن د تړون تقاضا څه ده چې په هغې باندې به پابند اوسیږي. په دې سره د اسلامي دولت هیواد د هغې دریم رکن ختم شه، چې هغه ولس و، چې یو طرف ته مسلمانان، بل طرف ته اهل ذمه او بل طرف ته مستأمنین، او د دولت یو رکن پاتې شه چې هغه هیواد دی. انشاءالله راتلونکي درس کې به وضاحت کیږي. له توجه مننه، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.